السلام عليكم ورحمة الله. الجرمي ده وخبركم بشار سلام. تمام تمام خير ده. بشاران وخبري هو كذا منعا. ودامون جنن بدي سو كرمو ما نيتا سرا قليه ولاديه. بس هو جرا قليه. منعا ما يوش شو ده مارونو. او د کمی تانی په حدودو کې راغلی دا یا د یو ماشوم سره کوم ظلم شوی دی دغه ماشوم کسه قصور کړی وی دا دې ټیک ټاک ان مطلب موږ دا خبر نه کوو دا دې سزا شته ستا دا دې گرفتارول دي په عدالت کې پیش کول دي موږ دا دې مزاحمت نه کوو دا چې کوم قانون جوړ کړی دی په خپله تانه کې ایس ایچ او صاحب موږ دا دې مزاحمت کوو موږ دا دې بھرپور مزاحمت کوو دغه شان د مونږه د بالا افسرانو نه خصوصي د وزیر اعلی نه دا اپیل کو چې دا دي هم دغه الکانو سره و چې کوم پولیسو د مونږه پاتم سره دا کار کړی دی او دوی مو خبره دا کو چې آی چې د استفا ورګي پنجابي سره راغلي دا مونږ نه منزور دی دا مونږه په ټول پکاله او زمای عزت مندو یہ شاہی لگ بایدار شاہی لگ را پاسی دزان تا پوسو کئی کنے پولیس ڈپارٹمنٹ بتا دینا مطلب غلط والی او دا دلتونا با چھٹ شو پاک پر تانو کی بتا کی سنا حل کئی جا او پتی آلا کی بھئی حل کئی دا کدا کرنا